لدی سره سره چې لتیرو څو میاشتو را په دې خوا زابل کې جګړې زور اخیسته، یو هر ورځ د جنگ دواړه لوري یو بل ته د درنې مرګ ژوبلې د وراړولو خبره کوي. خو تازه په جنوب کې د ملي اردو د 215 متل قلي اردو رئیس ارکان جنرال عبدالمتین حسن خیل مرکز کلا ته راغلی او دلته د پیل سویو پوځي عملیاتو مشري کوي. څو په سیمه کې امنیتي کړۍ پراخه کړي او وسلوال طالبان وځپل سي. جنرال حسن خیل وایي پیل سویو عملیاتو کې ښې لاسته راوړنې لري او تر هغه به دوام وکړي څو د مرکز کلا ښار امنیتي ساحه پراخه او پاکه سي. زه چې راغلم په دغه باندې کار کوم چې دغه پراخه سي تر څو پورې د شاریانو له غوږ نه د توپک د ټک آواز لرې ولاړ سي. دا چې امنیتي ارګانونه هلته جنګ کوي هغه د هغو د جنګ وظیفه ده، ولې شاریانو ته باید د ټک آواز او دغه یو هغه تر کو چې دي مونږ بعضې وسایل چې دلته په ښار کې دي لکه هغه لرې اوسېدونکي توپونه لرو هغه له دې جنانداختونه کوي هغو ته دوی تشویش نه کوي، هغه مونږ دښمن ډېر لرې په نښه کوو ولو نور انشاءالله دوی تشویش پیدا نه کړي. دلته میشت افغان امنیتي سرتیری هم وایي تر هغه به د وسلوالو طالبانو پر وړاندې جنګیږي تر څو یې په بدن کې یو څاڅکی وینه وي. دوی وایي په مرکز او ولسوالیو کې د پوځ د سرتیرو مورال لوړ دی. موږ سل فیصد اماده یو چې د خپل افغان امنیتي ځواکونه د خپل وطن د خاورې د خلکو ناموس عزت څخه ساتنه وکړو. موږ تر هغه حده پورې اماده یو چې تر څو مې په بدن کې یو څاڅکی وینه وي موږ د خپل وطن څخه دفاع کوو. موږ اماده سم در مقابل دښمن او مردم خود دفاع کړو او تا قدر خون د وجود مو باشه از سرزمین خود در ناموس خود دفاع کړو. طالبان در مقابل مو توانای جنگ ندارم و جنگ از در حد تبلیغات و در حد یک مینګوزاری و در حد تبلیغات میگذاریم. په ورته وخت کې د دې ولایت د ولایتي شورا رئیس پر روانو امنیتي حالاتو اندېښنه ښیي او وایي چې کابو هر ورځ د دې ولایت د مرکز پر کمربندي پوستو بریدونه کیږي. د دې ولایت د ولایتي شورا رئیس عطاجان حقبیان د امنیتي ځواکونو پر رهبري نیوکه کوي او وایي چې دا مهال د زابل یو شمېر ولسوالۍ د وسلوالو طالبانو لاسته لوېدلې او ځینې تر تهدید لاندې دي چې سرتیری په محاصره حالات کې پاتې دي. جنگ زور اخیستی ده او جنگ د ښار ته د دروازو رسېدلی ده او ځینې ولسوالۍ سکوت کړی دي، ځینې ولسوالۍ د محاصره په حالات کې دي. موږ د مرکزی حکومت څخه په وار وار غوښتنه کړې ده چې دلته باید عملیات وسي، دلته کمانډوز واکونه باید عملیات وکړي، دلته هوایي عملیات باید وسي تر څو دښمن بیرته د ښار له دروازو او د ولسوالۍ هغه سربازان د محاصرې حالت څخه ووځي چې نن سبا په محاصره کې ژوند کوي. او که دا وضعیت دوام وکړي زموږ تشویشونه زیات دي، دا ښار به خدای نخواسته د سکوت سره مخامخ شي. زابل کې امنیتي مسولین د دې ولایت د امنیت د ساتلو او رواني جګړې د کابو کولو خبره په داسې حال کې کوي چې په دې وروستیو کې د جګړې له ویرې سلګونه کورنۍ له ولسوالیو مرکز کلا ته راکډوالې شوي او دلته هم د کمزوري اقتصاد او جګړو له امله په ویره کې ژوند کوي.